ګوره دوه خبرې کوي په یاد ولرې، نه به تله چا خفه او نه به څوک له تا خفه شي. ژوند به سرلوړی او خاتمه به په ایمان تیروي. یو ځل پیغمبر صلی الله علیه وسلم وفرمایل که د ټولې دنیا انسانان سره راټول شي او وغواړي چې تا ته ګټه یا تاوان در ورسوي خو نه یې شي در رسوی مګر هغه څه چې الله لیکلي. په الله توکل وکړه او بیا صبر وکړه، او دا هم په یاد ولره چې د صبر مقام په اسلام کې داسې ده لکه ستا په بدن کې چې د سر مقام ده. که سر دې لاړ نو بدن دې لاړ، او که صبر دې لاړ نو ایمان دې لاړ. نو د صبر لمن ټینګه ونیسئ، په الله توکل وکړه او بیا د توکل حق ادا کړه. الله تعالی به دې دنیا او آخرت دواړه ښایسته کړي. السلام علیکم.